دې وطن د نظریې د احترام په خپو کې واه دې وطن د نظریې د احترام په خپو کې مونږ غربت ایښې د تر ننه د اسلام په خپو کې واه واه مونږ غربت ایښې د تر ننه د اسلام د دې وطن د نظریې د احترام په خپو کې مونږ غربت ایښې د تر ننه د اسلام په خپو کې زه یې زړه ستا په نیت مې نیت دی چې ته نه صبرېږې واه جی واه واه زه یې زړه ستا په نیت مې نیت دی چې ته نه صبرېږې سر به دې ګورې د مینې د انجام واه سر به دې ګورې د مینې د انجام واه زبردست مخلوق لشا د اوږدې لوږې چابکو سېزله واه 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 مخلوق لشا د اوږدې لوږې چابکو چابکو سېزله د یو بنده هم چېرته نشته دی ارام په خپو مخلوق لشا د اوږدې لوږې چابکو سېزله د یو بنده هم چېرته نشته دی ارام په خپو کې او چې د آدم د مینې څړیکه یې په زړه کې پایي چې د آدم د مینې زړه کوي د آدم د مینې څړیکه یې په زړه کې پایي لکه د غور به آخر سر کې د امام په خپو کې چې د آدم د مینې څړیکه یې په زړه کې پایي لکه د غور به آخر سر کې د امام په خپو کې څنګه به د ژوند د ارتقا د لارې تک ته جوړ شي څنګه به د ژوند د ارتقا د لارې تک ته جوړ شي دې د قسمت بیړۍ پرتې د هر غلام په دا شعر ګورنري صاحب ته تحفه کوم خصوصا داسې دا دور مونږ وپالي سره د کرکې داسې دا دور مونږ وپالي سره د کرکې لکه ارتو کې لیوني ته څوک توام په خپو داسې دا دور مونږ وپالي سره د کرکې لکه ارتو کې لیوني ته څوک توام په خپو کې د دې وطن د نظریې د احترام په خپو کې مونږ غربت ایښې د تر ننه د اسلام په خپو